د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت پاک بیان می شروع کړو. مکه مکرمه کې چې کله نبی علیہ السلام د کافرانو د تکلیفونو نه تنگ شو او صحابه هم تنگ شو، نو نبی علیہ السلام مبارک د مرګرو په مشوره د اسلام د دعوت کار طریقه بدل کړه. نا امید شو د مکې د خلکو نه، هر قسمه محنت شو د مکې په خلکو خو خوند یې ونه کړ. طریقې په دې بدل کړه چې زما او د مکې نه بار چې کم خلک دی، بار قبیلې دي، بار ملکون خارونه دي، هغې له به دعوت ورکم که خدای هغه مسلمانان کې. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغشته او طائف ته لاړ. طائف د مکې مکرمې نه لږ بار علاقه ده، یو لوی غر دی په منځ کې او دا غر نه پورې غاړه طائف دی، او دا په هغه وخت کې یو لوی ښار و لکه اوس یو لوی ښار دی. قرآن حکیم کې الله یو آیت کې دې ته اشاره کړې دی، لولا انزل هذا القرآن على اهل قريتين عظیم. د مکې کافرو به وي چې په دې علاقه کې خو دوه لوی کلي دي، لوی ښارونه دي، یو مکه ده او د طائف دی، او په دې دواړو کې لوی لوی سرداران شته. نو یا به د طائف یو لوی سردار ته الله پیغمبري ورکړې وه، یا به د مکې سردار له ورکړې وه. نو قرآن شریف کې ورته لویه قریه ویلې شوې ده، لوی کلی، لوی ښار. او د مکې په نسبت طائف په هغه وخت کې بیا آباد و، ځکه مکه مکرمه خو دشت، بیابان او شګې کاڼي غرونه دي، کرونده پکې نه کېږي، فصل پکې نه زرغونېږي. او طائف کې هغه زمانه کې ښې میوې وې، باغونه و پکې، د انګورو باغونه و پکې، او دارنګې پکې هغه زمانه کې سبزیانې به کېدلې، او کم فصل چې عام خلک په ځمکو کې کري نو ښه فصلونه پکې کېدل، او اعلی قیمتي آب و هوا هم ښه مزیداره وه. موسم به پکې یخم و، مکه خو ګرمه ده، هغې کې ګرمي هم راځي په بعضې وختونو کې، او په بعضې وختونو کې پکې داسې یخني چې زمونږ د علاقې نه پکې یخني زیات دی. موسم اوبې اعلی دي مکه مکرمه کې، خو بغیر د زمزم نه نورې اوبه نشته، هغې کې باقاعده ښه اعلی چینې دي، اعلی اوبه دي پکې. او د هغې زمانې چې کوم لوی عرب به و، مالدار به و، نو مکه کې به یې خامخا ځان له منډی جوړه کړې وه. لکه اوس چې دا لوی تاجر پیشه دي، د دې علاقې اوسېدونکي دي، نو په کراچۍ کې چا ځان له ځایونه برابر کړي دي، په لاهور کې، په اسلام آباد کې، پنډو کې، دې ښارونو کې. دقه رنګې د عرب چې کوم مالدار عرب به و، نو هغې ځان له په طائف کې باغونه جوړ کړي وو، طائف کې ځان له کورونه جوړ کړي وو، ځان له ځمکې اخیستې وې. نو طائف په هغه زمانه کې د تمدن او د تجارت او دارنګې د زراعت یو لوی ښار و، درې غټ غټ سردارانو د طائف. نو نبی علیہ السلام طریقه بدله کړه چې د مکې خلک خو بس مایوس شومته، زه ورته خیر ورکوم، د اسلام ته راغواړم، او دا ظالمان د هغې په مقابله کې ما سره دشمني کوي. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغېست او طائف ته لاړ. درې غټ سردارانو درې واړو له دعوت ته اسلام ورکړ، لیکن اتفاق ته ګوره، د حضور پاک خو دا خیال و چې که خدای دا مسلمانان کړل، دا کلي نه صحیح هغه د هغې سر به بیا د مکې په کافر هم پرېوځي، ای به چې هغه سرداران او هغه خلک مسلمانان شو، راځه موږ به مسلمانان شو. لیکن هغې هم د نبي علیہ السلام دعوت قبول نه کو، اسلام یې رانوړه. او بلکې د اسلام قبلول خو څه کې د حضور پاک شان کې ګستاخی شروع کړلې. او یو سردار ورته وایي چې بل څوک خدای نه مونتل، نو تیو مونته یو پیغمبري دله درکړه، دا یو پیغور غوندې وله ورکړه. بل څوک نو، بل څوک چا بل ته خدای ته په دې ټوله دنیا کې بل څوک نه خوښېدل، نو ته ورته خوښ شوې. بل سردار ورته څه وایي، وی ښه مکه کې خو غټ غټ سردارانو، زمونږ کلي کې خو لوی لوی مالداران خلک شته، نو تا یتیم ته پیغمبري میلاو شو او دا غټ سرداران پاتې شو، موږ به ستا تابع کېږو. بل ورته څه وایي، وایي زه خو دې نه پیغمبري نه منم، او ځکه
ته په حق یې نو چې څه عذاب دې خوښوي نو ووایه خدای ته دې دا پیغورونه یې وله مړ کړه. لیکن خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم له عجیبه شان ورکړی. ګوره چا کې چې دا زمونږ دا پښتانه خلک هم کوم لوښي کې چې څومره شی زیږي پکې ورچوي. یو بوجۍ ده او په هغې کې 1 من غنم زیږي نو 2 منه پکې نشي ځایولی، که 1.5 من هم پکې اچوي بوجۍ به شلېږي. کوم لوښي دی او په هغې کې 1 کیلو پی راځي نو ته پکې د کیلو نه زیات اچولی نه شي. که زیات ترې واچول تویږي به ترې فایده نه ورکوي، لوښي به خلک ککړ کړي. دا یو مثال مې دله درکړ. دقه رنګې پیغمبري هم ده. پیغمبري یو ډېر لوی طاقت دی، یو ډېر لوی شان دی. پیغمبري یو د الله یو ډېر لوی نعمت دی. نو دا لوی نعمت لوی لوښي غواړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې شخصیت هغه برداشت کولی شي، هر سړی نشي برداشت کولی. د نورو خلکو لوښي واړي نه ورکړې ده. خدای ولا لوی اخلاق ورکړي دي، الله ولا لوی کمالات ورکړي دي. د دې وجې نه خو پیغمبري خدای ورکړه. الله یعلم حیث یجعل رسالته. قرآن کې الله فرمایي هغه ځای زه ښه پیژنم چې کوم ځای له پیغمبري ورکوم. ما ته پته ده چې دا د پیغمبرۍ قابل وجود دی او دا د پیغمبرۍ قابل وجود نه دی. نو دوی ملنډې شروع کړې، ټوکې شروع کړې او دا خو لا وړه خبره وه. دا پیغورونه خپلو غلامانو ته او بچو ته یې ورپسې شي شابسې. او چې دا 2 کسه مو د خپل کلي نه څومره زر وویستل نو دا به کمال وکړي. نو هغې ورپسې شو، چغې ورپسې شروع کړې. نو خاورې به یې راغېښتې او د نبي علیه السلام باندې به یې ورچولې. نو کان یې راغېښتل او په هغې یې په پیغمبر علیه السلام او په زید ابن حارثه غراز اوزارونه شروع کړل. زید ابن حارثه وایي چې ما به د کاڼو د نبي علیه السلام بچ کو، وایي سر مې ټول زخمي شو، وینې ترې بهېدلې او د حضور پاک دا پنډۍ په یو کاڼي باندې ولګېدله. نو دا وینې ترې لاندې روانې شو، وجود یې زخمي شو، خولې ته بیګي ګرمي ده. دومره تکلیف کې دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وایي ما ته دا پته نه لګي چې روان د کم طرف نه یم او ځم کم خوا. داسې یو لوی تکلیف په نبی علیه السلام مبارک باندې راغی. حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دې تپوس کوي، وایي د الله رسوله د احد نه پس داسې یو ورځ په تا سخته تېره شوې ده چې ته یې ما ته ووایې. وایي او عایشې یو ورځ په ما ډېره سخته تېره شوې ده. الله رسول څنګه وه؟ وایي ستا قوم د مکې قریشو چې کله زما تکذیب وکړو زه یې ونه منلم او ما ته یې وایي ته دروغجن پیغمبر یې. نو زه لاړم طایف ته. نو د طایف سردارانو له مې دعوت ورکړ نو هغې ونه منلم. نو هغې بیا په کاڼو را باندې شروع کړله. وایي عایشې په زندګۍ کې د دې نه سخته ورځ ما بله نه ده لیدلې. الله ته درخواست کوي. نبی علیه السلام دغه وخت کې الله ته درخواست وکړ، ای خدایه زما طاقت ډېر کمزوری دی، زما طاقت ډېر کمزوری دی او پروردګاره زه چې د اسلام دپاره کم کوشش کومه خدایه دې کوشش ته الله دا ډېر کمزوری کوشش دی. الله اکبر. حضور پاک هغه خپل کوشش ته کمزوری و. الله دا زما محنت ډېر کمزوری دی، خدای زما طاقت ډېر زیات کمزوری دی او الله طاقت ستا په لاس کې دی. نو خدایه ګوره عجیبه لفظ وایي، خدایه تا زما دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړ، تا خپل دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړی دی او هغه دشمن چې ستا دشمن دی خدایه زه ورته ذلیله کېږم. الله که ته زما نه راضي یې، ګوره ښه الله که ته زما نه راضي یې او ته زما نه خوشحاله یې نو پروردګاره په دې تکلیفونو مصیبتونو مې هېڅ پروا نشته چې ته زما نه خوشحاله. دا د پیغمبر علیه السلام عجیبه دعا ده. خپل طاقت ته وایي کمزوری دی، خپل محنت ته کمزوری وایي، هغه عظیم محنت ته او یو پوټې غوندې د الله دربار کې په داسې عجیبه زاره سوال کوي چې پروردګاره زم ستا دشمن دی او زما دشمن دی هغه ته ذلیله کېږم او الله که ته زما نه راضي یې، ته زما نه خوشحاله نو خدایه په دې محنتونو تکلیفونو زما هېڅ پروا نشته، هېڅ کار مې نشته. بیا څه وایي؟ الله ما مضبوط کا او خدای خپل دین مضبوط کا. الله ما بل چاته مه سپاره، خدای ما ځان ته نږدې کا. او بیا اخره کې وایي
لا حول ولا قوة الا بالله. خدای د دې تکلیفونو نه خلاصون کې او په دې دعوت او په دې تبلیغ باندې طاقت پیدا کوون کې خدای ستا د ذات نه بغیر بل نشته. الله ته په زارې د الله سوچت کو نو یو فرشته رااله، جبرئیل علیه السلام راغی، وی دا ما سره یو فرشته ده او د الله نه اجازت وغوښت، ستا د اسمان فرشته په ستا په تکلیف خفه شوې. فرشتو الله ته درخواست وکړه چې یا الله دا نن خو په دې په ډېر لوی تکلیف کې مبتلا دی، خدایه کم قوم له چې خیر خواهی له روان دی هغې په کاڼولي. الله یو فرشته د ده ته ملک الجبال وی، غرونو والا فرشته، د ده ټوله بادشاهي الله په دې غرونو باندې دله بادشاهي ورکړې ده. دا فرشته ما سره ده، دا فرشته در باندې سلام وی او سلام نه پس دې راته یو درخواست کوي. نو حضور پاک ته تپوس وکړو، وی څه وی؟ وی ما الله نه اجازت غوښتې دی، وی ځه لاړ شه که مدد دنه غواړي وکړه ورسره. نو زما لاس کې غرونه دي، که دې خوښه وي د طایف دا غټ غرونه به اوس اوچت کم او د طایف د دې خلکو په سرونو د پاسه به کېدم. په سرونو که داسې زه وې یا بل څوک وي، موږ به څه وی بیا؟ موږ به وایو چې پرون نه راتلې، یو ګنټه مخکې دې دا کار کړی وی ښه به نه وه، دوه نه چې لس پکې د پاسه چې تباه و برباد شي. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا په سترګو مبارکو کې اوښکې رالې، وی نه داسې مه کوه او الله ته بیا زارې سره لاس اوچت که اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون. خدای دا نه پوهېږي، زه خو پوهېږم که نه، خدای زما دې قوم ته هدایت وکړي دا نه پوهېږي. او بیا څه وایي؟ وی که دا په هدایت نشي فرشتې ته وی وی الله به د دې په اولاد کې هغه خلک پیدا کړي چې ما والا دین به قبول کړي. هېڅ فکر نشته دی. اللهم اهد قومي، خدایه زما دې قوم ته هدایت وکړه، انهم لا يعلمون، نه پوهېږي، ناپوهه دي، سره د عقل نه ناپوهه دي، دین ته توجه نه کوي، سوچ نه کوي، پیسه ته نه غواړم، بادشاهي ته نه غواړم، د دوی د فایدې خبره کوم ورته، کاڼو بوټو ته سجدې کوي، ناپوهه دي، عقل نه کار نه اخلي. کم پوهه کې خدای ورکړی دی، کم عقل ورکړی دی، نو هغې عقل نه کار نه اخلي. وی را روان یو، یو باغ باندې رالو، په مکه کې دوه غټ سرداران دي، د یو سردار نوم دی او نبی علیه السلام ولې طایف ته لاړ؟ دا تاسو ته تیره جمعه ما ویلو چې د پیغمبر علیه السلام د غم کالو، ابو طالب وفات شو، غټ ډاټ خو هغه و، او حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوه، د پیغمبر علیه السلام لویه ډاډګیرنه وه. نو دلته کې د پیغمبر علیه السلام د کور دا دواړه طاقتونه لاړل ترېنه. نو حضور پاک دا سوچ وکړه چې زه راشه طایف ته لاړ شم. تقریبا د شوال میاشت وه، د رکوټ اختر میاشت چې ورته وایي، او 10 هجري وه، دا 10 نبوت و د پیغمبر علیه 10 کالو. نو چې واپس راتل نو د مکې دوه غټ کافران دي، د یو نوم عتبه دی او د یو شیبه دی، د هغې یو باغ و باغ هغې باندې راتېر شو. هغوی چې نبی علیه السلام وکته چې په خاورو باندې جامې خیرنې دي، وجود نه وینې روانې دي او په تکلیف دی، نو که انسان دشمن هم دی خو بعضې وخت کې په انسان نه نرم شي. او د حضور پاک خو ورته معلوم و چې دا خو زمونږ د کلي دی، د مکې دی، یو ډېر ښه انسان دی، شریف انسان دی، رښتونی دی، نو ړی پې نرم شو. و غټ دشمنان ړی نرم شو. نو یو غلام یو عداس ته هغه نوم و عداس، هغه ته وی دا فلانکې خو نه دی؟ وی دی. یاره وی داسې معلومیږي لکه چې چا لوی تکلیف ورکړی او په ډېر لوی تکلیف کې روان دی، دی به تږي مې غریب او دی به وږي مې. نو عداسه داسې وکړه، وشه یو څو غنچکه انګور روشو کوه مزېدار او لوښي کې واچوه دا وله یوس. هغه یو څو غنچکه انګور روشو کول، لږې اوبې راواغېشتې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پیش کړلې. یو سوري ته نبی علیه السلام کېناست، بیا خدای ته لاس اوچت کړ، ای الله د بېکسو رب ته یې ګورې، چې څوک بېڅوکه هېڅوک یې نه، خدای د هغې مل دی. واقعي ګورې دا رښتیا خبره. هر څومره چې دنیا کې ظالم راونیسي او ظلم در سره ظالم کوي،
د دې مظلوم آه او فریاد دا خدای لدی. زه کله کله شکر دی خدایه چې ته یې چې انسان تنګ شي نو چاته خو به فریاد کوي که نه بې د فریاده خو بل ځای نشته. ښځې ته فریاد کوي نو ښځه دې مدد نشي کولی، بچي ته فریاد کوي بچی دې مدد کولی نشي. نو د مدد دپاره به بیا مونږ کاڼو بوټو ته لاسونه اوچتول. شکر دی خدایه چې هغه ذات شته چې هر ځای زمونږ فریاد اوري، هر حالت کې زمونږ د تکلیفونو نه خبردار دی، هر وخت کې مونږ ته را رسیدی شي او زمونږ نه تکلیف لر کولی شي. دا مو په ایمان دی رونو ګورئ. ای د بې کسو ربه، ای د بې څوکو ربه، ای د مظلوم ربه، د مظلومانو ربه، خدایا زما مدد وکړه. چې انګور یې ورته راوړل څنګه یې کېښودل نو نبي علیه السلام د هغې نه چې دانا غېشته نو لومبی وی بسم الله الرحمن الرحیم. نو عداس پوه شو د عیسایي و، د عداس عیسایي مریی و. هغه وی دا دې څه ووی تا څه ټکي ووی؟ هغه ته خو پته و چې دا خو بسم الله خو د مکې خلک نه وی او د الله په نوم خو دا مشرکان شروع نه کوي چې دا د الله نوم یې واخېسته او بسم الله ووی. یاره دا سړی خو څه ناشنا غوندې سړی دی. مکه کې خو څوک بسم الله نه وایي، طایف کې خو څوک بسم الله نه وایي، بسم الله وایي. نو وایي دا دې څه ووایي؟ چا نوم دې واخېسته؟ ته څوک یې؟ نبي علیه السلام ورته خپل نوم واخېسته فلانه کې. خلکو خو پېژنده. نبي علیه السلام دې تپوس وکړه د عداس نه وایي ته څوک یې د کوم ځای یې؟ وایي زه د نینوا علاقې یم، نینوا، او دلته غلام یم. نو نبي علیه السلام ورته وایي ښه د یونس علیه السلام د کلي یې، کوم ښار ته چې الله یونس علیه السلام لېږلی و تبلیغ دپاره، دعوت دپاره، د یونس علیه السلام د کلي یې. هغه عداس بیا حیران شو، وی ته یونس څه پېژنې؟ تا ته څه پته نه؟ حضور پاک ورته فرمایل هغه زما ورور و که هم د الله پیغمبر و او د قوم د هدایت دپاره الله لېږلی و، او زم د الله پیغمبر یم او د دې قوم د هدایت دپاره الله را لېږلی. چې دا څو خبرې د دې عداس د نبي علیه السلام سره وشوې هغه ته پته ولګېده. نو عداس ورپاڅېد او د نبي علیه السلام تندې مبارک یې ښکل کړ او پیغمبر علیه السلام ته فورا وایي چې د الله رسوله ما ځان سره ملګری کا، ته رښتونی پیغمبر یې، دین دې رښتیا دی. وی اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده ورسوله. مسلمان شو. هغه ځای نه عتبه شیبه ورته ګوري، هغه یو ورور بل ورور ته وایي لالا، لالا لفظ ګورې مونږ وایو ښه، لالا یا کاکا وروره سړي باندې خوا سر وشو، مونږ لېږلې سلو او منځ کې سړی راته بل طرف ته لاړ. چې عداس واپس راغی وی دا تندی دې ولې ښکل کو؟ وی سر عتبه شیبه ای زما سردارانو، زما دې د الله په ذات قسم چې دا رښتونی پیغمبر دی. ما ته پته ولګېدله او مې دې ملګری شومه او تاسو ته م وایم ای د مکې خلکو لوی نعمت خدای درکړی دی، لوی نعمت. دې نعمت نه بل خوا مه ځئ، دا قبول کړه دا نعمت. هغې ورته وایي عداس زور دین دی خو ګورې مه کوه مه کوه مه کوه. بیا د بدر جنگ وروسته جوړ شوی دی، هغې له چې کافران کله تلل نو دا عتبه او شیبه هم د یک جنگ له روان شو. نو دا عداس راغی مینت یې ورته شروع کړو، وی ای زما سردارانو که نور د مکې خلک ځي به تاسو مه ځئ. دی وی نه مونږ ځو، خامخا ځو، ټول سرداران ځي مونږ به پاتې کېږو. تاسو یقین وکړئ چې دې عداس د خپلو سردارانو له خپې ونیوې، د خدای خاطر وکړئ مه ځئ، د پیغمبر مقابلې له ځئ تاسو، د خدای د پیغمبر. او که زه مرګ وینم چې مرګ له ځئ ګورئ ای زما سردارانو، ما ستاسو رزق خوړلی، ستاسو جامه مې اغوستې ده، ستاسو روزي مې خوړلې ده، نو زه تاسو ته درخواست کوم په خپو درته لاسونه اکدم چې مهرباني وکړئ مه ځئ. ما زه ستاسو مرګ اینم که لاړی، دنیا کې هم ذلیله کېږي او آخرت کې هم ذلیله کېږي، هغه منې نه شو هم حقه لاړل او دغه عتبه او شیبه خدای پاک دواړه بیا په بدر کې مرداران کړل. نو چې هغه ځای نه هغه انګورو نه دانه دوی واخېستل نو نبي علیه السلام نیغ ورغې دغه عتبه او شیبه نه ورته کېناستو او د اسلام دعوت یې ورکړ. که خدای نبي علیه السلام په دې پوه شو چې ما له انګور راولېږل
نو زه راشه دعوت د اسلام به ورکم، لیکن هغې ظالمانو مرک جواب ورکو، د پیغمبر علیه السلام هغه دعوت یې قبول ده. چې واپس راته نو په لاره کې یو ځای د نخله ورته وایي. دا ګورې د شپې م را روان دی او د ورځې م، ښه دا نه چې شپې به چېرته چا سره دمه کوي. په دې دشت و بیابان ځنګلونو کې شپه م تېرېږي او ورځ م تېرېږي. نو یو ځای د نخله ورته وایي، په هغه ځای کې نبي علیه السلام مونځ کو، د سهار مونځ یې کو، نو قرآن شریف تلاوت یې پکې کو. نو پیریان خدای راوستل، پیریان د عراق د علاقې وو. دا پیریان به بر اسمان ته ختل، ګرځېدل به په اسمانونو کې. نو چې کله عیسی علیه السلام خدای پاک څلورم اسمان ته وخېجو، نو د دوی تلل د څلورم اسمان نه اخوا بند شو. نو چې کله نبی علیه السلام مبارک له خدای پاک وحی ورکړه او پیغمبري ورکړه، نو د اسمان هم دی بند شو، دی بیا اسمان ته نه شو ختلی. دې کې سرکشه تیز هر قسمه پیریان، لکه انسانانو کې بعضې تیز طاقتمنې، بعضې لږ کم طاقت والے. زمونږ د خلکو خو هغه طاقت نشته کوم چې د افریقې د ځنګلونو والا خلکو کم طاقت دی. د پیریانو د مشرانو د یو بل ته ووایي چې دا څه چل دی چې مونږ به نور کله اسمان ته ختو نو ډاډه به تلو، اوس چې مونږ اسمان ته ځو نو په مونږ شغلې راځي، د هغه ځای نه شغلې را باندې راځي. تاسو چکر ولګوئ وګرځئ، معلومات واخلئ څه چل شوی دی. نو دا پیریان خواره دي، څوک یو خوا داسې ناشنا کار شوی دی، هر څه چې دي خو څه ناشنا کار شوی دی. او هغه زمانه کې چې انسانان څنګه کم وو، دارنګې پیریان هم کم، دا خو ورو ورو نسل زیاتېږي. چکر ولګوئ، اضربوا مشارق الارض ومغاربها، او تاسو نظر وکړئ چې دا څه مسله پیښه ده. نو یو ډله دې مکې ته ګرځېده راګرځې معلومات کوي. چې معلومات کوي نو نبی علیه السلام د سهار لمانځه کې قرآن شریف لولي او دې پیریانو واورېده. ملګرو ته ویل که راشئ، دا چې مونږ څه واورېدل که نه، دا ټول د دې شکار دی، دا خبرې دي. بس رالل نبی علیه السلام نه قرآن واورېده او پیغمبر علیه السلام نه بیا څه تپوسونه وکړل او نبی علیه السلام ورته وي او زه د خدای پیغمبر یم او دا کتاب یې راکړی د هدایت لپاره. بس هغه پیریان خدای مسلمانان کړ. او بیا چې خپل وطن ته واپس لاړل نو خپل وطن کې خپل قوم له دعوت شروع کړ. قرآن حکیم کې رب العالمین د هغې بیان کوي د هغه پیریانو متعلق، وإذ صرفنا إلیک نفرا من الجن یستمعون القرآن. یو ډله مو درته راواړوله، انسانان نه مسلمانېږي، ودرېږئ یو څو پیریان درته مسلمانو. هغې قرآن واورېده، فلما حضروه قالوا انصتوا، چې قرآن یې واورېد ملګرو ته چپ شئ لکه. فلما قضوا، چې پیغمبر علیه السلام هغه قرآن ختم کړ، ولوا الی قومهم منذرین، خپل قوم ته لاړل او بیا قوم د خدای د عذاب نه یره قوم ته مسلمانان شي. ولې راځي انا سمعنا قرآنا عجبا، دې پیریانو خپل قوم ته وی مونږ یو قرآن واورېد او ناشنا کتاب دی، ناشنا شی دی، یهدی الی الرشد فآمنا به، هدایت طرف ته خلق بلی، خلق ورسمۍ په نیغه لار باندې، نو موږ په دې قرآن ایمان راوړو. خدای هغه د عراق د نصیبین علاقې چې کم پیریانو هغه رب العالمین مسلمانان کړل. پیریان لګیا شو، هغې خپل دعوت شروع کړو، د اسلام دعوت هلته هم روان شو او دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د اسلام دعوت شروع کړو. چې هغې مسلمانان شو، نبی علیه السلام لږ غوندې مخکې راغی. زید ابن حارثه ورته وایي د الله رسوله د خپل وطن د رواج نه نه خبر؟ وی زیده څه رواجه؟ وی چې زمونږ د وطن نه یو سړی لړ شي او هجرت وکړي نو بیا خو هغه وطن ته چې راځي خلک یې نه پرېږدي. نو بیا نو وی تا ته پته وي او ما ته پته ده، نو وی چې ته د چا په امان کې به اوس ور داخلېږي. اوس به د چا په امان کې یو ملک او یو مشر یو خان د هغه په امان کې به داخلېږو. نو په لاره ولې یو کافر مخې له ورغی، مطعم ابن عدي، د هغه هم پرې رحم راغی. نو نبی علیه السلام ورته دا ټوله قصه وکړه، د ایمان دعوت یې ورکړه. هغه خو ایمان قبول نه کړه، ویل راځئ زما په امان کې داخل شئ. هلته مخکې شو نبی علیه السلام، زید ابن حارثه ورپسې شو. نو په مکه کې په بیت الله خوا کې هغه اعلان وکړه
د نبی علیہ السلام نوم یې واغېست. وی دین د ده زما اگر چې جدا دي لیکن دله ما امن ورکړ. دا ښه سړی دی، رښتونی دی، زمونږ د کونډو رونډو یتیمانانو خدمتونه یې کړي دي، نو دا زما په امن کې دی که دته چا څه نقصان ورسو لکه چې ماته نقصان رسوي. یو موقع کې چې د بدر قیدیان کله گرفتار شو، د دې مطعم ابن عدیز وی جبیر نومو، جبیر ابن مطعم، هغه په خپله د دې حدیث راوي دی او بخاري شریف کې دا حدیث دی. نو نبی علیہ السلام او فرمایل یاره وی که مطعم ابن عدی جم دی وی کنه او نن ایمان د دې او یو کافرانو مطالبه کړې وي نو ما به اخذ د خیراتي پریښي وو، ځکه د هغه یو احسان زما په غاړه پروت دی. افسوس چې هغه نشته. راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکې ته، نو کافرانو خپله طریقه بدله کړه. هغې هم پوه شو چې دې خو زمونږ په مقابله کې بهر خلکو له دعوت ورکوي او نور خلک مسلمانوي. هغې ګوره چې څنګه نبي علیه السلام لګیا دی محنت کوي، دارنګې هغې هم محنت کوي. هغې خپل یو میټینګ کو، خپل خلک یې کېنولو او دا فیصله یې وکړه چې لکه د بهر نه څومره میلمانه راځي نو تاسو به دا لاره به ته ساتې، دا به ته ساتې، دا به ته ساتې. هغه میلمانه به په یوې لکه بیت الله ته او به خلک راتلل اوبري طوافونو له حج له، هغه لارې به څارئ او دغه میلمانه به په یوې چې د ده خبرې وونري. که د ده خبرې واورېدې نو هسې نه مسلمانان شي او د بار خلک راته مسلمانان شو نو موږ ته مشکله شي. نو د یمن یو قبیله د دوس وته وایي، د هغې یو سړی راغی طفیل ابن عمر، طفیل یې نوم و، چې دې څنګه راغی مکې مکرمې ته، د مکې د مشرکانو کافرانو ورته وایي چې مونږ کې یو هلک دی او ډېر زبردست جادوګر دی او د هغه خبرې ګورې واونرې، او که هغه درته دوه درې ټکي خبرې وکړې نو داسې جادو به در باندې وکړي چې په کور کې دننه د پلار او زوی او د خاندان په منځ کې دښمنۍ جوړوي. وی نن نه به کېنم ورسره، وی نه کېناستلو خبره نه داسې نه هوا ده د اواز راوړي درته یو وخته در دننه نه کړي. هغه توفیل وایي چې ما مالوچ راواخیستل، یو غوږ کې مې ومنډل او بل کې مې ومنډل، چې هسې نه چې د په لاره ځمه او د ده خبرې هوا زما غوږ ته دا داخلې نه کړي. ده ته به یې ذوالقطنتین وی، قطن مالوچو ته ویل کېږي، ذوالقطنتین د ده لقب و مالوچو والا. یو غوږونو کې مالوچ منډلي بیت الله نه تاوېدم چې هسې نه چې ته هوا د ده خبرې رونوړي. یو ځل مېړه کې سوچ وکړو چې زه څه پاګل او لیونی خو نه یم چې غوږونه مې ځل د مالوچو ډک کړي. لرې که دا مالوچ مې ښکته وغورځول او بیا مېړه کې سوچ وکړو ته راشه دی هلک له ورشه څه خبرې ترې واوره، زه څه بېوقوف او قمقل خو نه یم چې هسې به هوا خبره راوړو په ما به جادو کېږي، په ما به اثر کېږي. نو یې نیغ ورغلم نبي علیه السلام له، وی ما ورته وی چې دا خلک خو ستا خلاف دا میلمانه منې کوي، څه چل دې جوړ کړی دی، دا څه مسلې دې جوړې کړې دي، دومره د قوم دي دشمنان دي. وی حضور پاک مبارک مسکی شو، ما ته وی چې د کم څیز د وجې دي ماته جادوګر وی، ته واوره لږ غوندې که نه وایه. وی قرآن شریف یې راته واورو، وی قسم دې چې قرآن مې واورېده خو دې نه دوی ما منې کوي، دا خو د انسان خبرې نه دي، دا خو د بل چا خبرې دي. هغه طفیل خدای په هغه ټکه مسلمان، خدای هدایت ورکړو. دې ورته څه وایي نبي علیه السلام ته، وی زه به اوس څه کوم، تا سره دلته ملګری به یم، ډانګ به راسري توره به راسري. وی نه ماته لا خدای پاک د ډانګ چلولو تورې چلولو حکم نه دی کړی، زه ته خپل وطن ته ځه او هلته خلکو ته د اسلام دعوت ورکوه. وی هلته به خلکو ته یو نښه خو راله راکړه که یو دلیل خو راکړه چې خلک مې ومني چې زه ستا له طرف نه استاذ یم. نو نبي علیه السلام د الله نه سوال وکړه اللهم اجعل له آیة، خدای دله یو نښه ورکړه. نو چې دا دعا یې څنګ وکړله د تندي نه یې رڼا شروع شوه، لکه د بیټرۍ په شان رڼا د تندي نه شروع شوه. نو دی خو خوشحاله و چې زه دا خو زما یو مضبوطه رڼا ده او زه به قوم ته یم نو قوم به زما دا خبره ومني. نو چې څه منځې لاړ نو بیا وایي چېرې دا رڼا خو مناسب نه ده، خلک به وایي چې دا په تندي ستاسو اثر وشو او د برګې مرض دی پې پیدا شو او دا خو د هغه برګیتوب هغه دغه دی څه ورته وایي مغه چمک دی. نو الله تعالی د خلکو سره چا سره کونټی وي چا سره چابکي، نو خدای هغه رڼا را د چابک ته را منتقل کړه. نو چابک به یې لقاو لکه د بیټرۍ غوندې رڼا به یې کول. راغې قوم ته قوم ته دعوت ورکړ، لیکن خپل د پلار نیکه دین پرېښودل څه اسانه خبره نه
شپږ اووه کاله اته کاله د په خپل قوم کې تیر کړل، خو ډېر کم خلک مسلمانان شو، ډېر کم خلک. نو یو ځل راغی نبي علیه السلام ته، بیا د هغه وخت و چې نبي علیه السلام مدینې منورې ته هجرت کړی و، اوومه هجره کې دی نبي علیه السلام له راغی، وی د الله رسوله زما قوم دوس ته خیره وکړه چې خدای پاک یې هلاک کړي، ځکه زما په کلونه وشو چې لګیم دعوت ورکوم او تا چې راله کومه نښه راکړې ده هم ورته ښکاره کوم او بیا هم زما قوم نه مسلمانېږي. نو نبي علیه السلام بیا مسکی شو او لاس یې اوچت کړل، وی اللهم اهد دوسا وأت بهم، خدای د قوم مسلمانان کا، خیره ورته ونه کړه او خدای ټول دلته راوله. زه وایي ما ورته دعا وکړه خدای به د قوم مسلمان کړي، چې دا د مدینې منورې یو شپږ کسان ملګري راغلي وو حاجي، شپږ کسانو او د مدینې د خلکو، مدینه کې یهودیان اوسېدل، د مدینې د زور نوم یثرب و، یثرب سره بیماری ته وایي، چې څوک ګوره ناجوړه به او مدینه منوره کې صحابه کرام وایي چې موږ لومبې لاړو نو د مدینې په دې لښتو کې ولا بدبو یې وبهېدلې او ویم التیجنې مې ډېره زیات دی. او د نبي علیه السلام په دعا باندې خدای پاک د هغې د هغه مطرده بیماري بلې کړله او هغه اوبه وله خدای برابر کړی. نو نبی علیه السلام بله نوم بدل کړه، نو مدینة النبي نوم یې ورته کېښه، د پیغمبر مبارک خواب، نو اوس کې مدینه منوره نوم دی. دې کې اصل دی کې یهودیان اوسېدل او دا چې کوم د مدینې خپل خلک ورته موږ وایو انصار، دا د یمن نه راغلي. یمن کې خلکو نافرماني وکړه، یو لوی بند و د باراني اوبو یو ډیم و ډیم، هغه بند خدای پاک راوشلو، سیل العرب خدای راوشلو. نو د یمن هغه ډیم چې کله وشلې د هغه اوبه او په دې غارو باندې کوم بوټي و باغونه، هغه باغونه ټول شال شو، باغونه لاړل هلاک شو او خلک یو خوا بل خوا لاړل، خلکو هجرتونه شروع کړل. نه یو دوه خاندانونه مدینې ته راغلل، یو ته به اوس وی بل ته به خزرج وی، د دوی خپل نوم ابن قیلاو. دې دواړو قومونو دلته مدینه کې خپل رهایش اختیار کا، نو د مدینې یهودیان خو پکې اوسېدل، هغوی سره تعلقات به غمخادي وه، نو د مدینې یهودیانو به د آخر زمانې د پیغمبر خبرې کولې چې د آخر زمانې پیغمبر به راځي او دا صفت به وي، دا صفت به وي، دا صفت به وي، لکه اوس چې موږ د عیسی علیه السلام بیان کوو چې عیسی علیه السلام به راځي یا مهدي به راځي، یا موږ دا وایو چې یاجوج ماجوج به راځي یا دجال به راځي. داسې قسمه خبرې به د مدینې یهودیانو کولې او چې دې انصارو سره دې اوس او خزرج سره به کله جګړه شوه نو وی به زمونږ هغه پیغمبر را روان دی، ګورې وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا، وی هغه پیغمبر را روان دی، هغه د هغه به ډېر لوی غلبه به موږ به ملګري کېږو، تاسو به بربادو. نو دې د مدینې خلکو د یهودیانو نه د نبي علیه السلام مبارک صفتونه اورېدلي وو. نو دا شپږ کسه چې د مدینې حج له رالل، نو د مکې کافرانو خو به زور لګاو چې د دې د چا سره خبرې ونه شي او د ده خبرې څوک ونري. نو نبي علیه السلام هغه شپږ والا راوستل، مینا کې یو غونډی وه، عقبه غونډی ته وایي. اوس چې دا کوم ځای کې زمونږ دا پښتانه ورته غټ شیطان وایي، جمره عقبه، دې سره خوا کې یو غونډی وه. هغه غونډی څه موده وه، اوس یو 3-4 کاله وشو چې سعودي حکومت هغه غونډی لر کړې ده یا ختمه کړې ده. د هغې غونډۍ شاته دا شپږ کسان نبي علیه السلام ځان له کړل، ویل لږ دې خوا ځان له شئ که تاسو سره یو څو خبرې کوم. هغوی ځان له شو، چې ځان له شو نبي علیه السلام علیه السلام دعوت ورکړو، هغوی چې د پیغمبر علیه السلام خبرې واورېدې او د نبي علیه السلام د اوصاف او صفتونه یې ولیدل، هغوی پوه شو، هغوی ویل که دا خو هغه هلک دی چې هغه مونږ ته یهودیان وایي چې د آخر زمانې پیغمبر به راځي، ځکه چې هغوی کوم صفتونه وایي په ده کې دا د شته موجود دي، چې هغوی څه وایي چې د دې پیغمبر کم دعوت به هغه خو د ده مونږ واورېده. هغه شپږ والا خدای پاک مسلمانان کړل. شپږ څوک؟ مشر پکې حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه، دا پکې مشر و. او څه نومونه درته نور هم بیم، اسعد ابن زراره رضی الله عنه دی، او عوف ابن حارث رضی الله عنه، رافع ابن مالک رضی الله عنه، قطبه ابن عامر رضی الله عنه، عقبه ابن عامر رضی الله عنه، او حضرت جابر ابن عبدالله مشهور صحابی دی،
رضی الله عنه دا شپږ کسان خدای پاک مسلمانان کو چې مسلمانان شو نبی علیہ السلام ته په مکه کې د دشمنان ډیر زیات دي او تاسو زه په خپل وطن کې خلکو ته اسلام دعوت ورکې دوی لاړل نو دوی اسلام دعوت شروع کو نو یو څو کسان خدای نور مسلمانان تل نو آینده کال په 12 د نبی علیہ السلام د نبوت بیزان سره شپږ بیو او کسان ځان سره نور راوستل او دا هغه غونډه شاته نبی علیہ السلام سره دا نیټه کړې وه چې د مینا د اختر دا لومبی ورځ او دویمه او دریمه دا به دلته یو بل سره خبرې کوو دا هغې غونډی شاته د دې لم نبي علیه السلام دعوت ورکړ هغه اووه کسان هم خدای مسلمانان کړل نو پیغمبر علیه السلام نه دې مطالبه وکړه وی صاحب زمونږ خلک ډېر ښه مسلمانېږي خو که مونږ لم یو قاري راکړه چې مونږ کره لاړ شي یو عالم یو مولانا صاحب چې مونږ ورته وایو یو عالم هم راله راکړه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورسره 2 صحابه ولیږل یو په سترګو نابینا دی عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه یو هغه ورسره ولیږه او یو ورسره حضرت مصعب ابن عمر رضی الله عنه ولیږه وی زه دا دواړه به درسره او دی چې ته کېنوې او دی به د قرآن تعلیم خلکو له ورکوي او دا درس د قرآن یو مدرسه وله جوړه دا دواړه یې ځان سره بوتلل ګوررونو یو په سترګو ړوند دی عبدالله ابن ام مکتوم نابینا لیکن خدای ته څونه ګران دی مدینه منوره کې د اسلام دعوت د شروع کو د پیغمبر علیه السلام په حکم یو ځل نبی علیه السلام په مکه کې د مکې مشرکانو دعوت ورکاو د مکې د مشرکان یو څو سرداران د عجیب سازش کو هغوی په خپل سازش شو نبی علیه السلام سره کېناستل یاره وایي موږ میټینګ وکړو زموږ اسلام تړل کېږي خو تا سره دا کمزوري مسلمانان دي چې دا ټول زموږ پرون غلامان او نوکرانو بلال دی او صهیب دی او دا خلک نو ته دا ځان نه لرې کا دا لرې کا ځکه موږ دوی سره په یو پول نشو کېناستی او په یو صف دوی سره نشو کېناستی دا لرې کا نو ممکن ده موږ ستا قرآن اورو اسلام ته مړه کېږي چې موږ مسلمانان شو هدي مطلب دا چې موږ خاصم اسلام نه راوړو خو چې دا خپل خو دې پردي کو کنه حضور پاک وینا اسلام کې خو بیا مالدار او غریب یو شی په یو سب پکې نه وی ښه چې هغوی پوه شو چې داسې نه کېږي نو بیا ورته څه وایي وی ښه یو ورځ دوی له مقرر که یو ورځ موږ له مقرر که نو کېدای شي موږ ستا قرآن وورو او موږ مسلمانان شو نو نبی علیه السلام دې طرف ته لږ میلان پیدا شو چې زه خیر یو ورځ به د دوی له ورکم چې دوی زما د غریبانانو ملګرو سره په یو ځای نه کښېني یو ورځ به دوی له ورکم یو ورځ د خپلو زړو ملګرو له د خدای مسلمانانو که بیا به زما د غریبانانو سره یو ځای ناست دي دا خبرې کولې چې د عبدالله ابن ام مکتوم دا نابینا صحابي را روان دی خو نظر یې نه لګي چې څنګه راغی پیغمبر علیه السلام ته مخامخ ودرېده او نبی علیه السلام ته یې د الله رسوله علمني مما علمك الله تا ته چې خدای ښودلي دي ما ته مو ښایه ما ته څو ښایه نبی علیه السلام مبارک دی کې یو پوټې تندې مبارک درون شو او کافر مو قوم ته وګوره که نه وی موږ دا خلک یادو چې دې سره یو ځای نه کینو دا وګوره د مجلس په ادب نه پوهېږي د موږ سره خبرې کوي او دی راغی زموږ خبرې کټ کړې موږ ځان نه مجلس کوو زموږ مجلس یې خراب کړ نو حضور پاک په دې نابینا صحابي لږ یو پوټې غمجن شو چې دې وخت کې ته څه له راځې د خدای بنده هلته کښېنه دې سره زه فارغ شمه دا کافران دي دعوت ورکوم په خدای مسلمانان کې دې وخت کې ته ولې رالې فوراً قرآن شریف کې الله آیت نازل کو پیغمبر علیه السلام یې ملامته کړ عبس وتولی ان جاءه الاعمى وی چې دا ړوند دله راغې نو تا ورته تندې مبارک را ګونجې کړه او تا ترې مخ واړو وما یدریکه لعله یزکا دی خو دی له راغلی دی تا ته پته نشته دی خو دی له راغلی دی چې دی د ګناهونو نه ځان پاکول غواړي ورپسې څنګه دی او یذکر فتنفعه الذکرا دی خو نصیحت قبلی دی له راغلی دی او دا چې تا نه کوم تو راتو دی خدای دې بیخو باسي روکوه دا نه مسلمانېږي لر کوه نو چې دا نابینا صحابي په حق نبی علیه السلام ته الله ملامتیا راولېږله قرآن شریف کې نو چې بیا به دې را روان و که نه نو حضور پاک به ورته د خپل ځای نه پاڅېد ای مرحبا بالذي عاتبني فيه ربي وی هغه کس ته مبارکباد دی او هرکلی دی چې د چا په حق کې د خپل رب ملامته کړی دا نابینا صحابي اسلام کې
نابینا دی یو سړی، تور دی رنګ دی یو سړی، ګوډ دی یو سړی، شل دی یو سړی، معذور دی یو سړی، لکه ایمان پروت دی. قسم دی د ډېرو ښکلو خشته او مضبوطو مالدارو ځوانانو نه چې ایمان پکې نه د خدای په نزد ډېر بهتر دی. دا تفریقه اسلام نه کوي، بیا ایمان ته ګورو. او دا دویم چې د مصعب ابن عمر چې دی ورسره ولېږه، د ده د مکې عجیبه زندګي وه. د مکې داسې زندګي وه چې ده به کم از کم د 200 درهم روپۍ خو ډېر ورکولی شی دی جامه اغوستله، او چې یو جوړه به یو ځل واچوله دوباره به بیا نه چوله. نو مالدار او چې په لاره به ته نو نوکرانو به اوس خلک چترۍ نیسي که نه، نو نوکرانو به پې څادر د پاسه نیولی چې نور پې ونه لګي. او چې په اس به سورو نو یو اس به ته ښي طرف ته روانو، د نوکر یو به ته ګس طرف ته روانو، لکه دا اوس چې کوم پروټوکول په دې طریقه به ګرځېده. او چې کله اسلام راوړه او مسلمان شو، یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جومات کې ناست و، دا مصعب ابن عمر تېرېده، نو حضور پاک وجړل چې ده ته یې وکتل. نو چا ورته ویل د الله رسوله ولې دې وجړل؟ وایي د مصعب هغه د اسلام نه مخکې ژوند را مخکې شو، د اوسني ژوند ته یې ګورم، د اسلام نه مخکې به د کومې جوړې چول او کم د نعمت ژوند به یې تېرو، نور به د ده په وجود نه لګېده، او یو جوړه به یو ځله چوله دوباره به یې نه چوله. اوس چې مې ورته وکتل نو جامو ته یې غټې غټې ټوټې لګېدلې دي او خیرن وجود دی، او د څادر یو د لنګ یو پلو په ځمکه راښکي شي او بل اوچت دی. پروا نشته. دا مصعب ابن عمر دی ورسره ولېږه. او زما وروڼو دا مصعب ابن عمر چې بیا کوم دی، دې رښتیا په احد کې شهید شوی دی. په احد کې په عجیبه انداز دی شهید شو. د سره جنډه وه د مسلمانانو، یو کافر راغی، دا یو لاس یې د جنډې ویه لاس یې تېر و، د فورا دا بل لاس ور واچو، هغه جنډې یې بل لاس کې ونیول. نو هغه کافر راغی ابن قمیه، دا دویم لاس یې تېر و، نو د فورا دې سینې سره دا خپله جنډه نیغه کړه چې دا پیغمبر مبارک جنډه ده چې په ځمکه ونه لګي. نو هغه نیزه راواخېسته او په دې سینې وواو او شهید یې کړ. نو د ده ظاهري شکل د پیغمبر علیه السلام مبارک سره لګېده. نو شیطان چغه کړې د نبي علیه السلام نوم یې واخېسته، وی هغه مړ شو. نو صحابو دې سره هم لږې حوصلې ښویېدلې وې. اوس هم د احد په میدان کې چې دا کم خلک حج یا عمرې له لاړ شي، نو په میدان کې چې کم قبرونه دي او خلک هغې ته سلام ته ودرېږي، نو په هغې قبرونو کې یو قبر د حضرت حمزه رضی الله عنه دی، دویم د عبدالله ابن جحش رضی الله عنه دی، دریم د ده د مصعب ابن عمر رضی الله عنه. او چې کله وفات شو نو کفن یې نو د غریبه، یا خو به د کفر په زمانه کې جاهلیت کې د 200 درهمو جوړه سار او ماښام بدلوله او چوله به، او بیا کفن نو یو څادر وله پیدا شو. نو چې پیدا شو نو هغه څادر چې به یې وله په خپو اچو نو سر به یې ښکاره کېده، او چې په سر به یې اچو نو خپې به یې ښکاره کېدې. نو صحابو د حضور پاک نه تپوس وکړه د الله رسوله څه ورسره وکړو؟ وایي دا سر باندې وله څادر واچوې او په خپو وله دا بروزه سرګړې واچوې، نو په دې حالت کې دفن شو. صحابو چې کومې قربانۍ کړې دي اسلام او ایمان دپاره، دا اسلام د دغې صحابو په خوارو ګورې مونږ ته را رسېدلی دی. نقشه وګورئ، ځان خبر کړئ نو پته به درته ولګي. تاریخ لږ وګورئ، نقشه وګورئ د حضور پاک مبارک. دا خلک د نبي علیه السلام نه تاو دی، دې خلکو قربانۍ ورکړي دي. نو دا 2 صحابه کرام یې ورسره مدینې منورې ته ولېږل. وایي دی په مدینه منوره کې د اسلام دعوت شروع کړ. نو د دې اسد ابن زراره رضی الله عنه په کور کې دېره شو چې هلته د اسلام کار شروع شو. صاحب د مدینې خلکو پراپیګنډه جوړه کړه، هلکه د مکې نه څوک راغلي دي، نوي دین خورئ. اوس به څه کېږي؟ میټینګ وشو، خلک را جمع شو. د مدینې چې څومره سرمایهدار وو په هغه زمانه کې او مالدار خلک وو او غریبانان وو، ټول د سیل مې را جمع شو. هلکه 2 کسه راغلي د مکې نه او نوي دین خورئ. کوم ځای دیره دي؟ د اسد ابن زراره په کور کې دیره دي. هلکه دا شړل غواړي. اسید ابن حضیر دی پاسې دی نوجوان مړوي، تاسو میټینګونه څه لکوئ؟ خو که ستاسو اتفاق ما سره وي نو زه یو کار کولی شم. وایي څه به وکړې؟ وایي زه به ورشم اسد ابن زراره ته به ووایم زراره ته چې دا سړي وشړه د مکې والا، او که یې نه شړل نو بس بیا به د سره پوه شو، د خلاف به لشکر وباسو. قوم ټول وی ډېره ښه ده ورځه پې. اسید ابن حضیر ورغی،
اسد ابن زراره ته دروازه وواله، دی ملګری او دوست دی ولا راووته، ورته وایي چې ملګري مونږ خبر شوي یو چې تا د مکې نه سره خلک راوستی دی او نوي دین خورول غواړئ او ټول د مدینې خلک ستا خلاف بلودي او زما دوست دی د لرالم دا سړي دا لرې که دا کم خلک چې دی راوستی دی او که دا نه لرې کې ګورې قوم د مخامخ مقابلې ته ولاړ دی زما دوست دی ګورې زه مدد نه کوم د قوم مدد به کوم پې مې کړې. حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه ته وایي داسې کار دی ملګري چې د خلکو سنې سنایبات په اورېدو په خبرو پسې ولې ځې راځه چې د وردن نه کوم د هغې خبرې په خپله واوره نو که د خبرې د هغوی خوښې نه شوې نو تی د مټه ونیسه زما رورې ویشه راځه نو که خبرې د خوښې شوې نو بېګناه خلک راباندې ولشي هغه ویره دا خو ډېره هوښیاره خبره ورسره دننه شو کور ته چې دننه شو هغه نابینا صحابي ته وي عبدالله ابن ام مکتوم ته وایي ته تلې غوندې خبرې واوروه هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع ته حسین ابن حضیر رضی الله عنه ته څه وارول وایي دا زمونږ کتاب دی د هدایت کنه زمونږ په پیغمبر خدای نازل کړی دی که نه وایي ستاسو د دین څه نوم دی وایي اسلام وایي دې نه ښه شته خبرې خو بله نشته وایي ستاسو په دې دین کې به زه څنګه داخل شم وایي خو یو دوه ټکي به ووایه داخل به شې که نه حسین ابن حضیر کلمې شهادت وایي خدای مسلمان لړ قوم له قوم خو په تمه دی چې ودرېد یا لکه ویه خو ډېر ښه خلک و یار او هغوی چې کوم پیغمبر یادي دا خو مغه دی چې دا د مدینې یهود مونږ ته یادوي او زه خو یې ملګری شوم خدایا ته لېږل یم سله وې او ته د هغې خپله ښکار شوې دا څه دې وکړل نوجوان وې پوه نه شوې که نه هلک وې دوکې کړې سعد ابن معاذ رضی الله عنه دی یو لوی قوم سردار دی اپاسېد وی تاسو هم ما منئ چې زه مشر یم وي او وی دا چا چې دا مسلمانان راوستي دي دا د مره ترور دوی دی زه ورځم زه پېږم لاول زما حق دی او که پوه شو ښه دا مسلمانان یو شل خو ټیک تا که پوه نه شو نو زما را ترور دی خو تاسو سره ودرېږم هغه سره نه ودرېږم هغې ډېره ښه ده دی ورانه چې ورغی د ترور زویه قوم دی ټول بلوه دی دا د څوک راوستي دي د مکې نه او زمونږ زوړ دین پسې لګیا دی خبرې اترې کوي او خراب دین دی پلار نیکه ته زمونږ بد وایي دا لرې کوه د قوم مقابله نشي کولی او زه دې د ترور زویم پورې زه هم نه سره نشم ودرېدی قوم سره به ودرېږم او ورته څه وایي بیا وایي ترور زویه دا میندې خویندې دی وایي دا زره دننه شه او د هغوی خبرې واوره او که خبرې غلطې وي نو څه ما د ترور زوی په ما دې زړه خفه کېږي د مټې یې ونیسه تېو شه وایي ډېره ښه چې ورغې همغه نابینا صحابي ته وایي یو څو خبرې ورته قرآن کې خو اثرات شته که نه هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع کړو چې تلاوت یې شروع کړو نو سعد ابن معاذ هغه مشر سپین ږیرو پوه شو وایي دا څه شی دی نه ناشنا خبرې واورېد داسې خبرې خو ما په زندګۍ کې نه دي اورېدلې دې نه ښکلې خبرې خو نشته نه نه ما ته خپل خبرې وکړې دغه خبرې دي که نه وایي دا خو ډېرې ښې دي تاسو دین څه دی زموږ اسلام دین دی که نه زموږ د پیغمبر دا نوم دی که نه نو د یهودو نه خو دي د آخرې زمانې د پیغمبر صفتونه هر څه اورېدل وایي ښه وایي دین کې به څنګه داخلېږو تاسو سره څنګه به ملګری کېږم هغه کلمې شهادت یې ورته تېره کړه هغه هم خدای مسلمان چې مسلمان شو لال قوم اوس ناست دی لوی میټینګ دی چې دې څنګه ورغې اوس قوم ته وایي قومه یو خبره درته کوم زه څنګه سړی یم وایي ته زموږ مشر یې وایي نه زه روغ یم که لیونی نه نه ستا عمره هوښیار زموږ مشر یم ته مشر لیونی وایي څه وایي که زه یو خبره وکړم زما ملګرتیا به وکړې خبره پې کلکوي د هغې خو دا مطلب و چې دی به وایي چې راځئ چې پې ورځو نن سبا خو دې ته خلک خوشحالي راځئ چې پې ورځو وایي صاحب ته مخکې کېږه ته به مخکې مونږ به درپسې یو او شتاق یقین په خدای وکړه چې ته اډر کوه وایي بلکل چې زه څه وایم منې را سره وایي ښه د هغې خلکو خبرې ما واورېدې ډېر رښتونې خلک دی رښتیا دینې دی او دا کم پیغمبر چې دی دا همغه دی چې یهودیان د آخر زمانې پیغمبر یادوي او زه یې ملګری شوم او تاسو ته هم ویم چې اسلام راوړی ملګري شئ په هغه مجلس کې چې څومره په سوونو خلک ناست وو په یو ژبه خدای ټول مسلمانان کړل دغې مدرسې برکت و ټوټېری مدرسه زه کله کله یم خلک وایي مدرسو څه کړي دي د مدرسو څه کردار دی مې ستا د ایمان دا د مدرسې برکت دی دی که نه دی ستا د عمل د مدرسې برکت دی ستا د اخلاق نبوي د مدرسې برکت دی دا دین چې تاله راغلی دا د مدرسې برکت دی څه مدرسه وه نه لنګر او نه باقاعده پکې استول دی او نه پکې کلاس رومونه دي دا پکې نشته یو رکوټې کور دی او استاد یې څوک دی
هغه نابینا په سترګو ړوند صحابي او استاذ دی او د قرآن شریف دعوت ورکوي، د قرآن تعلیم ورکوي. هغه خو ټول عربو صرف او نحوې ته ضرورت نو د فنونو ته قرآن ښیي ورته په معنا پوهېدل د قرآن شریف اسان علم و اسان. د هغې پوټینۍ مدرسې برکت ته ګوره، مدینه کې خدای د هغه پوټینۍ مدرسې د برکت نه اسلام خو ګڼ کسان مسلمانان شو. مدینې فضا بالکل بدله شوه. نو په سن 13 نبوي باندې 1500 کسان د مدینې نه حج له راتلل. نو 73 کسان هغه مصعب ابن عمیر هم ورسره شو دا حج لرال، خو پټ نور چاته یې غږ نه کو چې د مکې خلک خو انتشار جوړ نه کړي. نو د هغې غونډۍ شاته نبي اسلام له اطلاع ورکړه چې د مدینې خلک راغلي دي او ته راشه. د هغې غونډۍ شاته نبي علیه السلام ورته دعوت ورکړ، هغه هم خدای مسلمانان کړل. نو هغې دغه وخت کې پیغمبر علیه السلام له د هجرت دعوت ورکړ، وایي موږ سره مدینې ته لاړ شو. دلته خو تا باندې لوی تکلیف تېرېږي، په ملګرو دې لوی تکلیف تېرېږي. او مدینه کې الحمدلله کور په کور د اسلام جنډه ولاړه ده. هر کور کې یو دو مسلمانان دي او قومونه مسلمانان دي، هېڅ دشمن پکې نشته. او که څوک دشمن شته نو مسلمان دومره دی چې غږ نشي کولی، دشمن مقابله نشي کولی، مسلمان مضبوط دی. نو ته مهرباني وکړه موږ سره مدینې ته هجرت وکړه. حضرت عباس دغه وخت کې دله نه خو دې پوه و خو د خولې لا اسلام یې نو قبول کړی. د هغه خوروارو ای د مدینې خلکه وی تاسو دې موږ نه مدینې ته بوځئ؟ وی ګورې دلته ټیک ته چې دی کمزورې دی خو قوم یې مضبوط دی، څوک د غږ نشي کولی. او که تاسو دې مدینې ته بوته او دته چا تکلیف ورسو نو ګورې تپوس پې ستاسو له 3 کسانو نه کو، ځان خبر کې. هغې ورته ویل ته مهرباني وکړه دې موږ له راکړه، خدای شته کله د خپې ته څوک ازغیم را نږدې کړي، دا مکه نه ده، موږ یې مدینې ته بوځو، ته دې موږ له را. نو نبي علیه السلام ورسره دغه وکړه، خبره مضبوطه کړه، وی ډېره ښه ده. بیعت عقبه اوله او ثانیه او ثالثه. نو پیغمبر علیه السلام وی زه به اول ملګري درولېږم، زه به موقع ګورم د الله د حکم تابعداري به کوم، او چې کله ماته الله حکم وکړه زه به در روانېږم. نو دې نه پس نبي علیه السلام مبارک صحابه مدینې ته لېږل شروع کړل. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودین الحق. الله فرمای الله هغه ذات دی چې خپل پیغمبر یې راولېږه په هدایت باندې او په رښتوني دین لیظهره علی الدین کله، چې نبی علیه السلام په برکت او په ذریعه به الله دا اسلام په ټولو دینونو غالب کوي. او چې څومره دینونه دي دا به ټول د اسلام خپو له راځي، اسلام به اوچتېږي. نو خدای پاک د اسلام جنډه اوچته کړه. څه نورو حالات پاتې دي انشاءالله هغه به درته په آینده جمعه کې بیان کړم. رب العالمین کم اسلام چې د دواړو جهانو سردار مبارک مونږ ته را رسولی دی، خدای زمونږ په سینو کې زمونږ په وجود کې خدای هغه اسلام راولې، د هغې اسلام اطاعت او تابعداري زمونږ نصیبه کې، او الله زمونږ په وطن کې د اسلام او د قرآن نظام راولې. اله العالمین ته زمونږ زړونه په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې، زمونږ وطن په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې، زمونږ بچي په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې، او اسلام سره د زړه مینه پیدا کې. خدای اسلام او ایمان باندې زمونږ ژوند او زمونږ مرګ نصیب کې، د نبی علیه السلام تابعدار هم جوړ کې. الله که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکې. بعضې دوستانو سار ماته څه ټلیفونونه کړي بیماران دي، الله دې ول شفا ورکې. او دې مجلس کې هم زمونږ بعضې ملګري بیماران دي، الله ټول له شفا ورکې. بعضې قرضداران دي، الله ته د حلال او فراخ رزق نصیب کې. بعضې دوستان د هغې د څه پریشانۍ مشکلات دي هغه ول الله په خیر او په خوشحالۍ بدل کې. د ټینشنونو او پریشانونو هم په حفاظت کې وساتې. خدای د خیر او د برکت ژوند هم نصیب کې. د مخلوق د شر نه مو ساتې، د فتنو نه مو ساتې، خدای د کبر نه مو ساتې، خدای د فساد جدول نه مو ساتې، بچیم د لوفرو نه ساتې او صالحان یې کې، او موږ د روحاني جسماني هر قسم مرضونو نه ساتې. خدای که د چا یو بل سره روانې دشمنۍ طرفګانې وي هغه ول په روغو باندې بدله کې. بغضونه حسدونه د مسلمانانو خدای په محبت باندې بدل کې. د چا د زړه حاجتونه څه وي خدای هغه حاجتونه د جمعې مبارکه ورځ زمونږ پوره کې. خدای زمونږ حاجتونه پوره کې، زمونږ پریشانۍ لرې کې، او موږ له خوشحاله ژوند راکې. د چا اولاد نشته خدای نارینه اولاد وله ورکې، د چا بچي نشته الله نارینه بچي وله ورکې.